چې د مخامخ صفت رستو غیبت کړي دغه دوست په وي د اصل نه کچا چې د مخامخ صفت رسته غیبت کې دغه دوست په وي د اصل نه کچا وې صاحب کوي ناورې نو ماوره نن یو څو خبرې کومه ښه سوچا او لکه سپی به په کوڅه کې په غپاوي او خان خو پرېږده خطرناکې وي چمچا مننه لکه سپی به په کوڅه کې په غپاوي خان خو پرېږده خطرناکې وي چمچا او بے غیرت یار په مثل د اجلا دی اجلا چرته ټینګولی شي مورچا مننه بے غیرت یار په مثل د اجلا دی اجلا چرته ټینګولی شي مورچا او ای یارانو اوس مې ځکه تپوس نه کړي بنده کړي مې په یار باندې خرچا او ای انور هسې نه چې هلته ګیر شي د عمل ګورې سپا وې سپرچا په باره کې راته دغه نظم ویمه لږې واورئ چې پلار د بچي دپاره خپل هر یو ارمان خاورې کي پلار د بچي دپاره خپل هر یو ارمان خاورې کي او بس د بچي د کامیابۍ دپاره ځان خاورې کي او زوی چې زلمی شي نو بیا نوم د بابا جان خاورې کي غریب دیالي کوي د خلکو ستغې سپورې هم وړي غریب دیالي کوي د خلکو ستغې سپورې هم وړي او په اتیا سل روپۍ د خوړ نه ګېډي پورې هم وړي او په مزدورۍ له پاسه څه خبرې نورې هم وړي په زوی تعلیم کوي په خپله در په در ګرځېږي په زوی تعلیم کوي په خپله در په در ګرځېږي او دی غم له نه ورکوي غریب به سر به بر ګرځېږي بچی به موړ ساتي په خپله به نهر ګرځېږي ځان سره سوچ کوي پټکی به مې د سر جوړ شي ځان سره سوچ کوي پټکی به مې د سر جوړ شي او زه خو مزدور یم خدای به لوی افسر جوړ شي او یا انجینیر به شي او یا به غټ ډاکټر جوړ شي الله ته جاړي چې د ده نه ښه انسان جوړ شوی الله ته جاړي چې د ده نه ښه انسان جوړ شوی او د علماو بزرګانو قدردان جوړ شوی ارمان یې دا وي چې دی حافظ القرآن جوړ شوی خو زوی کمبخته چې زلمی شي نو نخرې شروع کي خو زوی کمبخته چې زلمی شي نو نخرې شروع کي او په نه خبره به د پلار سره لانجې شروع کي بعضې کارونه خلک ډېر بې اندازې شروع کي خو زوی کمبخته چې زلمی شي نو نخرې شروع کي او په نه خبره به د پلار سره لانجې شروع کي بعضې کارونه خلک ډېر بې اندازې شروع کي دا بې غیرته بیا د پلار نصیحت خو زوی کمبخته چې زلمی شي نو نخرې شروع کي او په نه خبره به د پلار سره لانجې شروع کي بعضې کارونه خلک ډېر بې اندازې شروع کي په ځان پوهېږي نه هر چا سره جګړې به کوي په ځان پوهېږي نه هر چا سره جګړې به کوي او د خوشو تشو سره ګرځي هم نشې به کوي غریبي نه کوي د خان ملک پیښې به کوي دا بې غیرته بیا د پلار نصیحت هم نه مني مننه دا بې غیرته بیا د پلار نصیحت هم نه مني او د مور جزې او بېوسې مینت هم نه مني غفلت کې پروت وي او زره انسانیت هم نه مني د مور او پلار د ارمانونو جنازې وباسي زوی نالایقه چې د خپل څادر خپې وباسي مور پلار مجبوره کې د زړه نه یې خیرې وباسي بیا یې یوه ورځ سمه نه وي د ژوندون په لاره بیا یوه ورځ سمه نه وي د ژوندون په لاره او په زندګۍ کې بیا لاړ نشي د سکون په لاره همیش روان وي دا کمبخته ملون په لاره بیا په ځان پوهه شي خو وخت پې د بهار تیر وي لاسونه مروړي خو په ژوند باندې وار تیر وي او د چا اقرار ته وي محتاج خو اقرار تیر وي د دعاګانو ژبې بیا نه خوځي خاورو لاندې د دعاګانو ژبې بیا نه خوځي خاورو لاندې او ستا دا جړه او فریاد بیا نه رسي خاورو لاندې یو ورځ به تا هم الله ونسي د خاورو لاندې نو د مور او پلار قدر پکار دی په دنیا باندې بیا پس د مرګه نه درنیږي په جړا باندې خدای خفه کېږي په ایمان په دې غوغا باندې نانوره بس که نور د غم بیتونه مه جوړوه په سوي زړه باندې مې نور داغونه مه جوړوه په زور پر هر د چا دوبار زخمونه مه جوړوه په زور پر هر د چا دوبار زخمونه مه جوړوه